بیا هم تاسو سره کله ډیره ډیره مننه دوستانو چې د خبرونې لومړۍ برخه او یا هم لومړۍ سات مو را سره په مینا باندې وکتو زمونږ سره پاتې شوی یاستئ. دوهم سات پایل د تل په څیر باندې دوستانو ستاسو غږ یا سدا شما په برخه باندې کیږي. نن د تذکیرو په اړه باندې خبرې اترې لرو. که تاسو هم کومې ستونزې لرئ کولی شئ په 0 1 1 4 9 شمېره باندې را سره اړیکه ونیسئ. کله چې اړیکه نیسئ په هغې شیبه کې تاسو تلویزیون ګل وساتئ چې غږ موږ ته په سمه توګه باندې راشي. که تاسو تلویزیون چلان کړی وي یو ځل زما غږ د موبایل له لارې تاسو درځي او بیا هم د تلویزیون له لارې بیا ستاسو خپل غږ راځي، نو دلته هغه څه جوړیږي چې بیا نو نشو کولی چې ستاسو اړیکه له ځانه سره ولرو. هڅه وکړئ چې په هغې شیبه کې ستاسو تلویزیون غږ 0 وي او زموږ سره په سمه توګه باندې خپلې ستونزې شریکې کړئ. د عیسایي ملي ادارې ویان را سره په خپرونه کې د محمد حلیم رافی دوی ته هرکلی وایم. ستړي مشي رافی صاحب، ډېره زیاته مننه. لکه زه صاحب لومړي سر کې تاسو ته درنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. هیله لرم ښه سهار پیل کړئ. سلامات اوسېږي. که څه هم چیرته چې وایي کار وي هلته ستونزې وي، دا خبره شته. موږ هم هڅه کوو چې د ستونزو د حل په موخه تاسو دلته راوغواړو، د لیدونکو پوښتنې ځواب شي، د هغې پوښتنو ته هم ځواب ورکول شي. په ډېری ځینو کې اوس هم خلک شکایت لري چې تذکیره زر نه ورکول کیږي یا نوبت زر نه ورسیږي او یا هم ګڼه ګوڼه په هغه زحت باندې ده چې هېڅ کتنه ورته نشته. ولې ډېره زیات مننه واقعاً هم لکه زه صاحب تاسو ته هم بهتره معلومه ده. ما هم بار بار بحثونه کې ویلي چې د احصایه معلومات ملي اداره داسې یو اداره ده چې د افغانستان په سطحه باندې د ټولو وزارتونو او ادارو څخه د زیاتو مراجعینو درلودونکې اداره ده. که مو ووایو د ورځې مو تقریبا تر 20,000 پورې په ولایتونو کې او دلته مرکز کابل کې مراجعین او غوښتونکي لرو چې هغوی مختلف برخو کې د الکترونیکي تذکیرو، همداراز د کاغذي تذکیرو، د زیږیدنې د کارتونو، همداراز د مړینې د کارتونو په برخه کې زموږ ادارې ته او د ادارې برخو ته مراجعه کوي. نو دا یو ډېر زیات حد مراجعین دي. په همدې اساس باندې واقعات هم ستونزې شته دي او دا موږ منلې دي چې څه ډول چې هېوادوال غوښتنه کوي هغسې خدمتونه نه ورته ترسره کوي. یوازنی علت یې دا ده چې زموږ تشکیل د دې کفایت نه کوي، د دې لپاره چې مثلا هېوادوالته دوی چې څنګه غواړي هغسې خدمتونه ترسره شي. تر ډېره بریده پورې رافي صاحب، دغسې ادارو کارکوونکي قراردادي د کال دپاره، ځکه چې دوی ګوري که زموږ څه زیاتېږي خو بیا تمدید کېږي هغه قرارداد او که نه کېږي، نو د کال په اخره کې ځواب ورکول کېږي. ولې دغه ډول قراردادي برخې نه کار نه اخیستل کېږي؟ هو، خو زموږ تشکیل تر نیمایي پورې قراردادي او انټي کارکوونکي دي. دوی چې دي تر نورو کارکوونکو د رسمي کارکوونکي چې دوی ته معاش هم زیات ورکول کېږي او کار یې هم زیات دی. نو په همدې اساس باندې انټي او قراردادي کارکوونکي دي. را به شما اصلي موضوع ته چې غوښتونکي په همدې خاطر باندې چې زیات دي، نو موږ په مختلف برخو کې هغو ته سهولتونه جوړ کړي دي. دا چې مخکې ورځ کې تاسو بحث کې زه دلته حاضر شوی وم، سرای شمالي په ارتباط باندې ډېر غوښتونکو نظریات ورکړل. نو د هغو لپاره موږ تېره پنجشنبه د ادارې رهبري جلسه دایره کړله، مختلف برخو کې د هغو لپاره پرانونه جوړ شول. له دې وروسته به انشاءالله سرای شمالي لپاره سیټاپ زیاتېږي، هغه سیټاپ منظور شوی دی. کارکوونکي به نوي ورته وګمارل شي. مثلا د شپې لپاره دوی لپاره ټیمونه جوړ شوي دي، حتی درې ټیمه به دوی ته ټیمونه جوړېږي چې نیمه شپې څخه وروسته به نور کارکوونکي هم هلته په دندو ګمارل شوي او کارونه به یې په مخ وړل کېږي. نو په همدې خاطر باندې موږ خو تل هڅه کوو چې هېوادوال ته په وخت باندې خدمتونه ترسره کړو، خو موږ هم د یو لړ ستونزو او مشکلاتو سره مخ یو. نو داسې نه ده چې موږ به په ټوله معنا باندې دا ستونزې حل کوو، خو سټیپ بای سټیپ په دې لپاره پلان جوړېږي. موږ خو په لومړي سر کې، که زه مثال درته ورکړم، د یو په ټپه ولاړ حالات څخه راوتلي یو. دا چې اوس داسې یو حالات ته رسېدلي یو چې هېوادوال په ورځني شکل باندې تر 1500 پورې مراجعه کوونکي لري، نو حتما دوی ته خدمتونه وړاندې کوي. بله، بخنه سره که څومره بحثونو ته ورځو نو نورې پوښتنې هم را پیدا کېږي. ځینې ستونزې نورو خلکو ته پیدا شوې دي، ځکه وړاندې داسې و چې ډېری خلکو هڅه کوله چې په کابل کې ژوند وکړي یا په مرکز ولایتو کې ژوند ترسره کړي، خو تر ډېره په کابل کې کېدلې. ځینې کسان دي چې اوس د کابل تللي دي ولایتو ته بیرته، یا خپلې سیمو ته تللي دي، یا په یو بل ځای کې مېشت شوي دي. د دوی څخه تذکیره ورکه شوې ده. د تذکیرې د ورکېدو په صورت کې دوی ته ویل کېږي چې تاسو بیرته کابل ته لاړ شئ، همغلته دغه تذکیره تاسو اخیستلی شئ بیرته. آیا همدغه ډول کړنه ده او یا هم ولې دغه ستونزه نه حل کېږي؟ ځکه دا جدي ستونزه ده اوس خلکو ته که یو تذکیرې د یوې چاپ دپاره بیرته راځې ته کابل ته او هلته تا ته نه درکول کېږي، ستونزه نه ده؟ نه، دا خو واقعیت ټولو هېوادوالو ته معلومه ده. د الکترونیکي تذکیرو سیستم ښه والی دا دی چې د افغانستان د هر ولایت هر وګړی
کړل شي د افغانستان په هر ګوټ کې او په هر ولایت کې خپل تذکره ترلاسه کړي. مثلا د بدخشان ولایت زمو هیوادوال کول شي د کابل کې تذکره او همدارس د کابل ولایت اوسیدونکو کول شي عمل ته بدخشان کې تذکره ترلاسه کړي. ځکه زمو سیستم چې د مرکزی سیستم له ټول ولایتونو سره وصل دی. اما همدغه خبره ما سره شریکه شوې ده، ځکه مې دا خبره در سره شریکه شو په شخصي اړیکه کې. البته ما سره تر ډیره بریده پورې خلکو همدغه ستونزه شریکه کړې ده. راته ویلې دي چې زه مثلا په ننګرهار کې یم اوس، ما ته وایي چې ته لاړ شه بیرته ستا عقدل ته نه ده انتقال شوې برخه او یا هغه معلومات دې موږ ته نه ده انتقال شوې، ته باید هغه یو ځل انتقال کړې، بیا وروسته له هغې ته ته موږ دلته تذکره ستون زویم په کاغذي تذکیرو کې به ما الکترونیکی تذکیره ته الکترونیکی تذکیره ده نه دا امکان نه لري، خو که چیرته ستون زلري مو سره د اړیکو ونسي یا مو سره نمبر شریک کړي ممکن زه به تاسو سره نمبر شریک کړم. حتما ځکه چې هغه همدا غوښتنه لري او اته تر دې پورې چې ځینې برخه کې بیا د کمیشن کارانو خبره کړې چې ما ته کمیشن کار په ډېر جګه باندې ویلې چې زه درته جوړوم. کمیشن کار که جوړیږي او بیا ولی است کاسته نو دا ډېر مهم موضوع ده. مو به دا برخه کې د هوادول څه غوښتنه کوي ول د کاسون مختنه په ګوت کوي ول ته مو ته نه ښکاره کوي چې مثلا زموږ څخه مثلا ستاسو د ادارې کارکوونکي دي بل څوک دي اتمان به زموږ د کارکوونکو سره رابطه لري ول دا هوادول موږ سره اړیکه نه موږ د شکایتونو برخې لرو. شخصا زه مثلا مقام پورې د شکایتونو رسولی شم او په ټوله کې موږ د شکایتونو لپاره په ټولنیزو رسنیو کې پر فیسبوک پر ټویټر باندې همداسې د واټساپ نمبرونه لرو. راشئ زموږ د ادارې مقام ته مخامخ د شکایتونو موږ سره شریکوئ، ولې که تاسو موږ سره همکار نه اوسئ نو دا ستونزې خو موږ نشو حل کولی. یو بله پوښتنه به وکړم، ممکن په همدې برخه کې وي، هغه دا چې زه مثلا یم د وردګو که تذکره مې اخیستې کابل کې، اوس ژوند کوم پروان کې، کولای شم پروان کې مې ورکه شوې تذکره بیرته واخلم؟ نو ما خو مخکې درته وایي چې د الکترونیکي تذکرو د سیستم ښه والی دا دی. مثلا ډېری هېوادوال له لرې پرتو سیمو راځي چې عاجلې تذکرې ترلاسه کړي. دوی مثلا د نیمروز ولایت، نیمروز د کابل نه ډېر لرې پرته سیمه ده، دوی غواړي عاجلې تذکره ترلاسه کړي، نو ولې بیا په نیمروز ولایت کې تذکره نه اخلي؟ همدلته کابل کې دوی ته ډېر تیز. ډېره مننه، سلامات اوسئ. انشاءالله حتما به په دې اړه نورې خبرې هم ولرو، ممکن ځینې ستونزې هم ګورو. چې څوک را سره د ټلیفون په کرښه دی له دوی واورو. السلام علیکم. بله که زما غږ لرې مهرباني وکړئ، ستونزه مو څه ده؟ مننه کوم، زما هم سلامونه ومنئ. دا د سې جوړه راغوئ پوښتنه مې دا کوله د کندهار ولایت څخه درسره تلیفوني څه ورته وویم. په کندهار کې دغه تذکرې په ډېر ځنډ سره ورکول کېږي. د کوم ځای نه دې اړیکه نیولې؟ د کندهار له کومې سیمې؟ ځکه کندهار ډېر لوی ښار دی. نه، یو خو په کندهار ښار کې موږ وسیر په ولسوالۍ کې په کندهار ښار کې موږ درې میاشتې انتظار ورته کړی دی. دا اوس تذکره موږ ته نه ده راغلې، ځکه چې موږ هلته نوم لیکنه کړې ده. خو بیا موږ تاسو ته زنګ وهو، بیا به تاسو راځي. په درې میاشتې څلور میاشتې به خلک ورته انتظار کوي. نو باید چې له خلکو ته اسانتیا برابره کړي او بل څنګه ولسوالۍ ته باید چې خدمات وغځوي، لکه څنګه لکه غټه ولسوالۍ ته باید چې هغه ولسوالۍ کې داخل کړي خدمات. دغه سفیر دا رقم څنګه خلک ورشاره پرې ځي وراځي، نو دا خو ډېره غټه ستړې ده. یا یوه ستونزه یوه لاس ته کابل ته ورېږي، دا ستونزه حل کړي. نو دا خو غټه مشکل دی چې خلکو ته برابر مشکلات مطلب مهرباني رفي صاحب. البته اول بعد اکساب برخبر خبري وکړو چې څنګه کیږي نه کیږي څه رامسته کیږي کنه. او دا ورور ځینې مهم نقطو ته اشاره وکړه. زه به په لنډو کې ورته ووایم. په کندهار ولایت وکیانم یو ډېر لوی ولایت دی، هلته موږ د الکترونیکي تذکرو د اسان خدمت مرکز هم لرو. یو څه چې ما مخکې هم دلته په خپرونه کې بار بار تشریح کړي دي، ولایتونو ته د الکترونیکي تذکرو هغه انتقال چې دی هغه رسمي پروسه لري. مثلا یو میاشت یو نیم میاشت دلته تذکرې د یو ولایت ورته چاپېږي، هغه په یو ځای باندې په محفوظ شکل باندې لیږل کېږي، ځکه الکترونیکي تذکره چې دغه یو مهم هویتي سند دی، خدای نه خواسته ورکه نه شي. نو وخت نا وخت په انتقال کې یا د انتقال په پروسه کې یو څه ستونزه رامنځته کېږي، ولایتونو ته واقعاً هم تذکرې یو څه په ځنډ باندې رسېږي. خو خوشبختانه موږ د افغان پوست سره مخکې ورځو کې یو تفاهمنامه لاسلیک کړه. له دې وروسته انشاءالله هغه ستونزه حل کېږي او افغان پوست به هغه الکترونیکي تذکرې په اسانۍ سره
انتقال کوي او د ستونزې ته ان شاء الله د حل لار لټول شوی چې افغان پوسټ سره د پامنامه هم په دې خاطر باندې لاسلیک شوی. او بل مهمه موضوع ولسوالیو ته د الکترونیکی تذکیرو پروسه مو مخکې هم بار بار ویلې چې موږ تقریبا تیر څو میاشتو کې ولسوالیو ته د الکترونیکی تذکیرو نوي مرکزونه ور جوړ کړي دي او لا هم په دې لټه کې چې کوم ولایتونو کې البته کې مختلف ولایتونه دي. مثلا موږ دلته کابل کې دوه مرکزونه ته دوه ولسوالیو ته مرکزونه ور جوړ کړي. همداراز د زابل ولایت په شاجی ولسوالۍ کې مو د الکترونیکی تذکیرو مرکز جوړ کړی. همداراز د میدان وردګ په سید آباد ولسوالۍ کې د کاپیسا په تګاب ولسوالۍ کې همداراز په لوګر ولایت کې په یو ولسوالۍ کې په ځینې نورو ولسوالۍ کې دا مرکزونه جوړ شوي دي. همداراز د دې سره په څنګ کې د آسان خدمت کوم چټک او رڼې خدمتونه چې دي هغه هم په پلان کې نیول شوي دي چې دا پروسه ځینې لویو ولایتونو ته هم ور انتقال شي. زه به یې ښه نمونه اوس د کابل ولایت درته وکړم چې کابل ولایت کې موږ د آسان خدمت درې مرکزونه لرو. همداسې په څنګ کې په ولایتونو کې خوست ولایت او بل کندهار ولایت چې په هغو کې دا چټک خدمتونه شته دي. ځینې ځوني ولایتونه په پام کې نیول شوي چې هغه ننګرهار همداراز هرات ولایت او بلخ هلمند ولایت هغه ولایتونه دي چې موږ په نږدې وخت کې دغو لپاره د آسان خدمت مرکزونه جوړوو. ځینې کسان غوښتنه لري چې افغان اعلان د ښار په منځ کې او موږ چې کله اعلانات ته ورځو لستون سره مخ کیږو ډیر وخت نیسي. ممکنه نه ده چې د آسان خدمت له برخې سره هلته یو ځای شي او یا هم کومه شعبه به دغسې برخو کې خلاصه شي، ځکه یې دې غوښتنه هم ده. نو افغان اعلانات مو وښودل که افغان پوست؟ افغان اعلانات، افغان اعلان هو دا خو یو دولتي اداره ده. نو هغه خو له موږ سره که تفاهم وشي ممکنه به وي چې و خو کوم کسان چې مثلا تذکیرې ورکه شوي هغه افغان اعلانات ته هلته ورځي، خو دوی به دومره ظرفیت نه لري یا مثلا شعبې به یې کمې چې مثلا شعبې نورو برخو ته وجوړ. البته د دوی غوښتنه همدا وه که دوی سره خبرې وشي او یو شعبه په آسان خدمت برخه کې پرانستل شي نو هلته به ښه وي، ځکه دا ټول خلک چې تذکیره ورکیږي او که هرقیږي هر څه همالته ځي ضروري یو اعلان اخلي. انشاءالله موږ به یې تر مقام پورې ورسوو که دې برخه کې مقام یا وروسته تصمیم نیست یا افغان اعلانات سره خبره وشي. واکنم که کوم هیوادوال چې تذکیرې ورکیږي هغه بیا افغان اعلانات ته وځي، بیرته زموږ د تذکیرو مرکزونو ته ورسي، دا به د دوی لپاره یو سهولت شي. نو انشاءالله دا موضوع به موږ ته سلامات اوسي. بیا هم ګورم چې څوک راسره لیدونکی دی. سلام، تاسو ستړي مشئ؟ بله، السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړي مشئ؟ مهرباني ورور جان، دغه د پښتنو چې دلته به موږ د ارچیبو ولسوالۍ چې راځو مرکز ته تذکره جوړوو، خالي ولایت په یو وروکي پارک تذکره ته مستر دی چې بیرته ورته ځای اصلاح کړه. نو اصلاح چیرته اصلاح کړه؟ یعنی مرکز ولسوالۍ ته ولاړ شه، د ارچیب ته ولاړ، د ارچیب نه مکتوب واخله، بیا ولاړ شه ولسوالۍ ته. د ولسوالۍ نه ډیره څه زر روپۍ جریمه تحویل کړه، بیا تاسو لږه بیرته تذکره درکول کېږي. دغه حروف ستاسو خپله په نوم کې ستاسو نه غلط ورکول شوی که د مامورینو له خوا نه غلط لیکل شوی دی؟ د عیسایي د خوا نه غلط لیکل کېږي، د عیسایي د خوا نه. بله، ډېره مننه، سلامات اوسېږي. ممکن همدا پوښتنه د ډېرو لیدونکو نورو هم وي او دغه کړنه موږ تاسو سره هم بار بار شریکه کړې ده چې ګناه یا هغه کړنه یا صحوه وي یا خطا وي، هغه هر څه چې شوي دي د مامور له خوا نه ترسره کېږي، خو جریمه یې یو هغه کس چې تذکیره اخلي هغه یې واچوي. ولې و الکوزی صاحب دغه موضوع ته باید وضاحت ورکړو او واقعیت هم دا ستونزه شته ده. نو موږ چې کوم مشکلات سره مخ یو، دا تر ټولو ډېر هغه د تېرې جمهوري ادارې سره پاتې دي، ځکه ولایتونو کې داسې کسان استخدام شوي وو چې اصلا خط یې نشو لیکلی. دا اوس هم د کاغذي تذکیرو کندې یا هغه اساس چې موږ ګورو ټول نمونه اشتباه لیکل شوي دي. دا اوس څومره رش او بربار چې جوړ شوی دی، دا ټول د هماغو علت دی. نو د اوس لپاره خو موږ کوم کسان چې نوي ګمارو، هغه که د الکترونیکي تذکیرو برخه کې، که د کاغذي تذکیرو برخه کې، موږ اول ټریننګ ورکوو، تمرینونه ورکوو، هغو لپاره سیمینارونه جوړوو. د دوی هغه د ټایپنګ سپیډ ګورو، مثلا چې خدای نخواسته بیا آینده کې څه ستونزه چاته جوړه نه کړي، یا مثلا د غوښتونکي هغه وخت ضایع نه شي. دوی باید تیزي هم په نظر کې ونیسي او دقت هم په نظر کې ونیسي، دا ټول په نظر کې نیول کېږي. خو مو بار بار تشریح کړي دي او ورته ویلي مې دي که چیرته د الکترونیکي تذکیرو په برخه کې غوښتونکي نه، بلکې زموږ کارکوونکي اشتباه ترسره که، تاسو له ثبوت سره زموږ ادارې ته هغه شکایت ولیږئ یا د ادارې مقام ته راشئ، نو بیا ستاسو د غوښتنې مطابق موږ یا د کارکوونکي له معاش څخه د دوی هغه د تذکیرې مصرف ورکوو او یا مثلا خپله هغه د دولت هغه مصارف په غاړه اخلي. نو موږ بار بار تشریح کړي دي چې تاسو متوجه اوسئ، خدای نخواسته ستاسو څخه د غوښتنې په پورم کې
اشتباه تر سره نشي نو احيانا که اشتباه کار وختون کله خاطر سره کی غو بیا زمور کار کوون کی بل هغه مجرم خپل یا هم خپل ارڅ چی دی خپل پرې کوي خود تر ډیره بریده هم دغه چې د مامور له خوانه تر سره کیږي چې تاسو اوس وضاحت ورکړي رضایت مننه به هم ګورو چې لیدونکو ته وګورئ السلام علیکم بلکې کز ما غاګلري مهرباني وکي څوک بلې السلام علیکم وعلیکم السلام څوک خبرې کوي شکر د الله احسان د تاسو روغتي او سلامتی په هیله څوک خبرې کوي څنګه رفیع الله زاده د قندار ولایت سمبولاتو څلې رفیع الله و رفیع الله مهرباني کندهار څخه سونز څه ده سونز د تاسو د شمس کابل د دارولو مجلس کې جوړو تاسو له کوزې صاحب bale para che descrivem jorawalana da mamura por imrana ro bara de sirwa gara tablet me shakhta wolo taliban ke gara le gap masal tuwar wolo rat mamur nawar wolo da gap por me sham da ke be wala ra da pe sin jama ke da namane wolo kur zmana mas ro num rahim la de da ye na wolo or kal raham la de kur zmana num rahim la de da ye na wolo kal rafa la de kur bis kur ne char wazarat nawar wolo kar khlas bala da khuda badaz ki ghalati de sibat وروره دا دونه چې لته یو ځبا نه د مرنولاده خلګي د تکلیف مړه سو په لاره یا دا به ماته ستاسو وي به دا بیا څنګه مامور له وړه هغه به ستاسو وي دا ته موږ پرنې چیر وزارت ازمل د امازو د هغه په مسل کې راول له مامور څخه شو په لاره مامور دا دی ول وای دا اوس نه کې بیا سفاره سه بل ما ته د څه سفاره نه سه ما ته سره ما ته غوت ما مې شو دا و دا راته دا موږ پاته د څه سفاره نه سه دا وای یا سم نه چې کدا خدمت نه سه کوي نو نور خدمت ته څه شو نو دا تاسو څو پادر دا ما دا ما زه فل بانک زما ته سره دیس زه خبر سره کو بل هغه بیا څه د څه پیاش نه ول اوس بانکي سه بل هغه غني څه جو سوال غول بیا هم په وای څه غلطی را اصلاح کړه دې سمخه دې ری دارت کوي او دا څه دې څنګه خوایته خپل ته تکلیف نه کوارم دا ډیر ډیر مننه سلامت اوسېږي وړاندې هم زما پوښتنه یا هم دا و چې یوازې به تېره حکومت هم نه ملامت و اوس هم شته دغه برخه شته لکه څنګه چې دې ګران دوست رفیع الله خبره وه چې رفیع الله وویل نو مهرباني نو الګزې صاحب ما خو ویلي دی بار بار مې درته وایي چې که چېرته زموږ د کارکوونکي له خوا اشتباه ترسره کوي نو راشه شکایت ترسره کوي او تاسو ولې خپل پر سر باندې بیا کار ترسره کوي یا بیا ګیله کوي خو که شکایت لرئ رسمي زموږ مقام یعنی دا بیا هم بیرته د واسطې خبره ترسره کړه چې واسطه بازي اوس هم روانه ده او د واسطې په تې په توګه مې واخیسته د خپل ستونزه مې حل کړه که څوک واسطه ونه لري او هغه کس وي چې خوار غریب او یوازې په دې ښار کې بلدیت هم ونه لري هغه به څه کوي نه داس خو نه ده الکوزه سب اوس مثلا موږ د الیکشن کې تذکیرو ډېر مرکزونه لرو د ورځې تر لسو زرو پورې یوازې د الیکشن کې تذکیرو لپاره خلک غوښتنه لیږي نو په لسو زرو کې خو که هر یو وشته ولري هر یو به د بل نه مخته کېږي د لسو زرو کسانو ته دا خدمتونه په څه ډول ترسره کوي خو په دې کې خو زه فکر نه کوم چې تر سلو پورې به م وسطه ولري خو د لسو زرو کسانو ته خو دې خدمتونه ترسره کوي دا ټول وسطه لري او که یوازې هغه سل کسانو خدمتونه خو په عادي شکل باندې ترسره کیږي نو یو هغه کسان چې مشران یي مثلا مجاهدین د هغو لپاره وی آی پي خدمتونه شته دي او دا مو پس وضاحت مو ورکړی دی چې مشران لپاره ځانګړي ځایونه په نظر کې نیول شوي د هغو خدمتونه وی آی پي دي دوی ته منظم خدمتونه ترسره کیږي او په هر وزارت کې هغه مرجی چې تر ډیره بریده پورې خلک ورځي لکه پاسپورت ریاست دی اوس او د تذکیرو د یا احصایي ملي ادارې شوبات دي ولې پکې فرق راځي د هیوادوالو سره په کوم برخه کې مثلا البته خپل تاسو هم داسې به وویل چې د مجاهدین د لپاره وی آی پی یا ځانګړي خدمات یا برخې دي که قانون وي مشران دي نو مشران او مجاهدین چې ته خو حق لري کنه نو د مشران لپاره باید ځانګړي تدابیر په نظر کې ونیول شي یو وزیر کله دی او عام کسر په کاتور کې درېدلی شي مثلا د هغو لپاره د ورځې په سلهاو مراجعین درسي مثلا یو رئیس دی هغو لپاره د ورځې په سلهاو مراجعین درسي خو غوره دا ده چې د هغو مراجعین هم پاتې نه شي د دوی کارونه هم باید په منظم او په تیزۍ سره باید دوی ته ترسره شي نو حتما باید په هر ځای کې د هغو لپاره وی آی پي خدمتونه موجود وي سلامات اوسې بیا هم ګورو چې څوک راسره دی السلام علیکم که زما غږ لرې مهرباني وکړئ سلام جوړ په خیر کزما غږ لري مهرباني وکړئ څوک له کوم ځای څخه السلام علیکم علیکم السلام علیکم سلام خره غلاس تر ته وایم ورور زما د غشتون د علیم مې د کابل نه څوک علیم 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 د کابل نه ښه حلیم ورور زما د غشتون نه دی په کومورت کې نه دی ابرار دی او ابرار دی کړه دی کنه علیم سره نه دی کړي او د غي او علی په سینه دی نو کړه لو کړه لو بیا خره کړه د هټل 100 روپۍ پم راکې
اوس ته نه یو ولیف د پاره نه د پوجي دغه دغه کو پوجي د څو بیرانه نه دغه سره دغه کوم دی یو ولیف د پاره جمهوریت حلیم خان حلیم خان تاسو نه البته رافی سه پختنه لري مهرباني جواب ورته ورکړئ تاسو پختنه واوري مهرباني په الکترونیکی تذکره مهرباني اور سره وګغی غږ موزي او تاسو ستونزه په الکترونیکی تذکره کې وک په کاغذي تذکره کې نه کاغذي تذکره کې کاغذي تذکره کې مده وروره دغه برا ابراري لیکلې هم د څه دوی خپل نوم bale غږ ملري حلیم د حلیم سره فکر کوم زمون غاډي کپري شو نه د ویل چې د زوید په تذکره کې مې تذکره کې ابرار ده نومي خوده الکترونیکی تذکره فورم چې ټکیږي د ابرار لیکلای دی ابرار الف نه دی ورکړی ابرار کړای دی نو دا غستون زه خو بیرته بیا هم مامور پر راګرځي نو البته کدی تذکره تر اوسه پورې نه جوړ کړی او لا تر اوسه پورې کوم مامور سره چې څه شوی څه وایي هغه مختلف پروسې لري مثلا ک الکترونیکی تذکره پاس کی بیا د ډیټ ور نه تر څو چې مثلا چاپ شوی نه ل چاپ وروسته بیا کوم خدمتونه چې دی هغه ته لګل کی بیا هم مثلا کچیر ته دوی په پورم کې غلط لیکل یعنی الیب ځنی پاتې شوی د خصم د کارکون کې اشتباه بل زموږ د کنټرول د کارکون کو وظیفه هم دغه کوم کسان چې دوی ته پورمونه ورکړي دغه معلومات په ډیر دقیق شکل باندې د کوزي تذکره سره ګوري نو کچیر ته دوی خپل اشتباه تر سره کوي نو زموږ کارکون کې د پورم د مخ کوم معلومات چي دي هغه سیستم تر سره بعض وخت کې مثلا غلط نمونه زموږ کارکون کې سي کې هغه غوښتون کې زموږ د کارکون کې سره جنجال کوي زموږ نوم داسې نه دی هم داسې مو چې ته ډول لیکل دی هم داسې ولیک نو څه چې د پورم په مخ باندې لیکل شوی زموږ کارکون کې چې دغه سیستم تر سره نو کستونځه د پورم لمخي یعنی غوښتون کې ملامت او کچیر ته زموږ کارکون کې اشتباه تر سره کوي بیا د اسنان سره زموږ مقام ته یو مثلا شکایتونه برخه تخپل شکایت بس سلامات اوسه ډیر ډیر مننه رفیع صاحب چراغ له زموږ بل نه دی ومنله دلیدونکو زموږ پښتنه ځوابونه سلامات اوسه دوستان له تاسو هم نړۍ مننه چې را سره یو د برخه مور سره په مینه باندې وکټلو زموږ سره پاتې شوی استي لنډه دمه بیرته را ګرځو را سره پاتې شئ